السلام علیکم ګران غیرتمند پښتون ورته سلام پرونه په سوشل میډیا باندې د یو ماشومي ویډیو چلیږي چې دا ویډیو مې ولې دا اول ډیر سخت خپه کړم خو بیا چې ورته الله تعالی د ضرور په وجه باندې خوشحالي ورکړ ډیر په خوشاله شوم کومه تاسو وګورئ نو ډیر زیات د مهنګای دور دی او تقریبا په هر دریم کور کې دا حالات دي په کار د چې موږ خپل ګاونډیانو خیال وکړو کله چې موږ هر پښتون خپل مور او خور وګڼو نو ان شاء الله چې بیا به زموږ په ټولنه کې زموږ په سړکونو باندې زموږ خويندې میندې داسې نه وي ولاړي الله تعالی دې زموږ د رول د دې پوره پوره اجر ورکړي او الله تعالی دې زموږ خويندې میندې د بيوسينه وساتي امين.